بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستان امید لرم چې تاسو به راځو او خوشاله وئ او ژوند په مزه کې دوستان ډیر زیات د غم خبره مخه تشوي د پښتو مشهور فنکار اسماعیل شهید د مر خبره مخه تشوي د سنگ د غبند چاک اتلنه حمله کړی دا د ایکسیډنټ واجه سوا د 16 کی د واقعره په خشیوه دوستان دې بریک اپیزود ټول معلومات په دې ویډیو کې شریکو او کاته ټول معلومات وندې ځان خبرو لغواړې مونږ ویډیو ځان ستر اخیره پروګرام چې کوم ملګری مونږ په چینل باندې نوي دي اغوی د مونږ چنل مخازن څخه سبسکرایب کیدله نشانه دی وای تا کوم غروتونکو معلوماتي ویډیو اغوی د په اسنه زملاشي دوستانو د واقعي د کلام دا چې اسماعیل شهید خپل یو ډرام په شوتينګ کې بيزيو اغېنه باندې یو داز خبره مخته شو اسماعیل شهید باندې قتلونه حمله شويده اغه په اكسډینټ کې اغه د ګاډي بریک فیل شويده او اغه اكسډینټ کې وفات شويده دوستانو دا خبره په سوشل میډیا باندې ډیره تيزه سره وایرل شوله دوستانو زړه دل تخپل د سوشل میډیا ملګرونو د یو ریکوست کې ولغړو چې کله پر تاسو دیوي وی واقعي تستیک نوی کړی صحافت وندې اصول د چیتاسو اول تستیکو کې اغېنا باد یقینو کې دوستانو دا چې کوم ټول فلم دوی بیانوي چې داسې اوشل بریک فیل شو او هغه دښمنان او هغه دښمنانو هغه باندې حمله وکړه نو دوستانو دا ټول دا فلم حصہ د اسماعیل شید بیان هم ختر غلې دی هغه په فیسبوک باندې لايو راغل او ټول حقیقته رکھړه کو مونږ اول سوچنه کو بچی څنګه خبره ولې چې مونږه غوي زمينه کو چې څنګه خبره راشي مونږ مخسره شیر کو چې ډېر زیات ظلم شوی دی غوي مونږ د پښتو موشره د فلم انډاستري ډېر زیات فاميلي فلمونه جوړ کړی دا, دا فلمونه نه دي جوړ کړی چې کوم باندې د مونږ د موشره چې کوم اصول دي اغه سب ټچ کیدله آسي یو فلم هنه دي جوړ کړی صرف اغه فلمونه جوړ کړی چې اغه فني فلمونه دي او تاسف خپل فاميلي څخه قتل شي دوستانو مونږ توله په کار د چموږ غوي عزت کو غو پیسو ته کار نه دی ویلي غوي عزت ته کار ویلي د اسماعیل شاید وایي چې زه بیاه لگے مزه بو تاسو د پره اوسه لگے فلم جوړام دراما جوړام تاسو ټول ودا ډراما ګورئ تاسو بخښوي خدایا دا سی رومرز اس کلمه خوره و چې اسماعیل شاید مرشلو بشک تاسو ما سره مینا کوي تاسو هڅوونو ته تکلیف راسي خو ما داسې خپل هندي چې ویني خپل مدي اغه یې ډیر زیات تکلیف راسي چې رښتیا رښتیا غینه مخک درغو کلی رنګ کړي نو خدایا رومرز ما خوره و دوستان د باندې کې تاسو سره دا کمنټ سیکشن کې خپل راي څر ضرور وکړئ وسلام